سبت الله جل جلاله د وحدانیت ذکر کړل چې رب د مسلمانانو عقیده ده چې الله پاک یو ذات دی لا شریک له. تحقیق د دې عقیدې مو ذکر کړو چې دا یو بنیادي عقیده ده په اسلام کې. دا یې مختلف وجوهات مو بیان کړو. بیا د الله دپاره صفت د وحدانیت مو په دا مو ویل چې ذات لحاظ باندې صفات لحاظ باندې الله پاک واحد دی. دا مسله د وحدانیت مو ذکر کوله چې دا ثابت ده عقلن هم او نقلن هم نقل باندې څو دلایل بیان شو. عقلي لحاظ باندې مو ذکر کوله چې په دې کې مشهور برهانی تمانو دی. تداکه کې ثابت شو چې الله پاک واحد دی او لا شریک له. الله د پر شریک نشته. دا تقریبا د تشهیز او دعوی د ذهن د تازه کولو ده. ایمو اربعو چې کوم مقوله ده په دې مسله کې دعوی تذکره مو هم کړې ده چې دغه ایمو اربعو چونکې دا مشهور دي په اتباع کې امت د دې څلورو علماو مجتهدینو پسې روان دی. دې هر یو د الله په توحید اثبات کې څنګه خبره کړې ده. امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله نه ان قوما ارادوا البحث معه دهریانو د الله په وجود کې د الله وحدانیت کې سره بحث کوکې تقریر توحید الله فقال لهم امام اعظم تو فرمیل اخبروني قبل ان اتکلم في هذه المساله. وی دا چې د الله په وجود او وحدانیت کې خبرې کوو د دې نه مخکې راته دا ووایي. یوه کشتۍ ده په دجله. دجله چې کوم ده دا په عراق کې کوفه کې چې دا بغداد کې نهر دی سیند دی. د دې دجلې راته وایي چې یوه کشتۍ ده په دې دجله باندې چلیږي تاسو هغو دا په خپله روانه ده هغه سر ته لاړه شي پتن کړې امین طعام والمطاع وغیرې هلته په خپله خوراکي ورته راوخیږي سامان ورته راوخیږي. یو کشتۍ دی په خپله راروانه شي بنفسها وتعودو بنفسها او چې دلته راشي نو والله تفرع بیا دلته هر څه سامان دې نه په خپله کوشي او کشتۍ بیا تشه شي بیا روانه شي اخلاص او ترجع کل ذلک من غیر ان یدبرها احد. سو دې دپاره چلوونکی نشته خود په خود دغسې چلیږي. فقالوا دی ورته وایي هذا محال. دا خبره خو ډېره محال ده. یو جماعت چې د تختونو د لرګو نه جوړ شوی څیز وي هغه په خپله سمندر کې څنګه وچلیږي او بیا دې هلته جما د خوراکا دانې په خپله راوخیږي او ډکه دي شي او بیا دې راروانم شي او دلته په خپله بیا تشیږي. او دا محال ده ممکن نه ده. ایمان صاحب ورته وایي اذا کان هذا محالا فی سفینه. یوه کشتۍ کې خو بغیر د مدبر نه تاسو چلول محال کړل فکیف فی هذا العالم کله. په دې عالم کې سوچو کې علمیاته و سفلیاته و عجائب ملکه و ملکوته و نظامه. فلی علمیات و سفلیات و کے عجائبات کا ملک و دملکوت و نظام کے سوچو کہ دس سن کے چینی کی بغیر نہ متبر نہ پتہ نہ کہ متبر اشتی یا واحد ذات تھے. امام رسی رحمہ اللہ دا امام مالک رحمہ اللہ دا نقل کرے چا اتا رشید سالہو حالون رشید تینا تپوسو کعان وجودی ہی تا مولی سے تارا توی تا اللہ پا وجود بانے تو صدنی پیش کولی شے چا اللہ پاک موجود تھے و توحیده دا اللہ پا توحید بانی صد دیل پیش کریش پس قدر لرہو بی اختلاف اللغات و اصوات و نغمات ورد و صدر سے دیخل کو تو رو گورا دا دوی چکم دیا دا لغتو نا پاسی پختو ان کو اردو دا ولی بیلا دا او دا دمر انسانان بی چکم دیا دا هر یو آواز دا بل نسنگ بیل دے دا دا یو یو چکم دیا دا آواز ترس دا بل نسنگ بیل دے. نو دا چې کوم اوصاف دي چې دا اوازونه دي دا غې طرزونه دي دا بیلول پته لږي یو ذات شتې چې د هغه سره دي هر یو څیز خزانه ده. انسانانو ته چې کوم دی ځناورو ته بیل بیل اواز ورکول د انسانانو بیل بیل لغات پیدا کول د انسانانو د هر یو اواز د بل نه امتیاز کول. لهذا دا یو مدبر دی دا دلیل د هغه ذات دی چې دی موجودی دا اشیا موجودی او د دې سره معارض نشته. ورنه دله به یو آواز یو ذات ورکو دی بل ذات به بل شانې آواز ورکو پته لګي دغه ذات واحد دی. امام شافعي رحمه الله نه تپوس وکړی شو په وجود د سانې کې ناغه ورته وي په وجود د الله پاک باندې دلیل ورق توتی
dan tutta pana be dalil de tut pana to ugaru idada allah wujuda wahdaniyat bani dalil de sanga dan tut pana to ugaru che kamde ta'amu wahidun yau pada yau khurak de lekin bal taraf ta akuluhu dudu da ikham ucijja che da pana ugri no fa yakhruju minhu al abrisam da ana rekham pedash da ka pana یو زناور ترانه چې کب دی هغه اپېش اری خپته نه جوړ شو و تا کو لوه ناحل اومده نه چې کب دی رس او جوس او دا راکاږي مچې د غبینو و یخرج منه العسل دا غره د غبین شروع شي او تا کو لوه شات او البقر او الانعام ګډه به زی اوخري وای اوخري سابي اوخري پتورقيه باعرات و لوسات دا غره د مشیان ټول کې دا غنه پچ جوړ شي و تا کو لوه سیما سوی دا اوخري و یخرج منه المس دا غره مشکور شي او شیبر واحدون دا پانه په یو وا او اخوا چې کړه دې کار خانو د زیر په یو کار خانه کې تل یو شی بل کار خانه کې بل سی بل کار خانه کې تل بل سی جوړیږي په تل کې یو ذات شته چې دا تبدیل دا په حکم راځي یو ذات دې چې دا تبدیلات راولي او مختلف سیزونه پیدا کوي خود به خود کده دې نه جوړېدل خو په کار د چې دا پانه سره غوښه باندې جوړېدل نو سره په پچا باندې نه جوړېدل نو او دغه به وجود یو سیستم نه جوړیږي مختلف سیزونه دې نه جوړیږي یو ذات شته چې هغه دابط فکر راولي امام احمد ابن حنبل رحم الله تعالی وحدانیت کې تر تاسو سره شو هغه درس وي هاونه حسن حسین دی مقدر وګورې وقالا د مضبوطا حسن حسین مضبوطا قالا دا انډا انډا مخه تا کې دا خپل قالا عمل سرخه اواره ليس له باب دروازه پکې هم نشته ولا من په سوره پکې هم نشته او ظاهر هو چې ظاهر ته ګور کړ په عزت البيضاء ظاهر چې ته ګور سپینو سره په شان په خولې کړ او چې مان ته کې دنه په کې رب باقي نه هو باقي نه کز ذهب الابریس خالص چې کده د زر ټوکړي دي د سر در ټوکړي دي نو تاسو نو چې مونږ غره ته حیرت چې دا الله څنګه پیدا دا څنګه پیدا شوی دا په دې نه ما هو کذالک او دا پرته ده ایز این صدا جیدار و دیوال مات شو دغا اندا مات شو را دیوال مات شو بخرج من هو حیوان اون دارن حیوان دارو تو چل بوده سمیع و بصیر و زو شکل حسین لدر فی او ایدر فی خیست شکل ده و صوت ملیح او خوال آوازم ده یعنی بیدار کلویزا مراد ده قالان اندا دا اب ادا خرج من هو تو جان جا داغینا چکر ده چرگر روزی بچه تی نروز لهذا هغه توګور دا خو چې کنده مضبوطه قلاو رنگ ظاهر یو شان باطن بل شان تی سورې دروازه پکې نشتا او بیا دې ماته شو یو حیوان دې روزي نو چې بل یو مدبر نه پیدا کول کې لیسه کې نه روزي څنګه چې کنده هغه لا आवाज ملا دی او څنګه هغه لا لیدل او اورېدل ورکول شي نو په تل کې یو ذات شته چې په دې کې دا تدبیر ظاهر یو باطنی کو دا د ایمو حضرات او اقوال د الله په وحدانیت باندې حافظ ابن کثیر اول جلد کې دا نقل کړی ولا شیء مثله دا الله دوین صفت دی چې کوم دی لا شیء مثله دا الله مثل هیڅ سم نشته لا شیء مثله دا تحصیل او تفصیل دا چې ان لله تعالی صفات دا الله د پر صفاتونه دی ثبوتیه و سلبیه څه صفات دا الله دی ثبوتی الله پاره باندې چې کوم دی موصوف دی او څه صفات دي سلبي الله دغه نه منزه ده دا دوه صفات اهل حق منی مسلم دي په دې مقابل امام بهاوی چې کوم دي وذكر المصنف رحمه الله عندك منها مخلوطان څو صفات دي ذکر کړو خو مخلوط او کله ثبوتي ذکر کوي کله سلبي ذکر کوي دوه مخلوط ذکر کوي اتفق اهل سنت اون ته اهل سنت عقیده او پیژنه على ان الله ليس كمثله شيء دا مسلمانانو عقیده ده چې الله مثل اس سم نشتا دا الله مثل سم لا په ذاتي ولا په صفات صفاتي نه خدا الله په ذات کې څوک دغه شان د چا ذات شي هغه الله د صفات او په شان د چا صفات شته ولا په افعالي دا د حق او عقیده دلیل څه ده قران مقدس آیت دې ليس كمثله شيء دویم اولم یکن له کفوا احد نشته چې کوم دی الله د پر کوک مثل دا دینا دا عقیده اس بات کو نخبر عقیده دا دی عقیده دلیل اوز پا دیر تکی کی چه امام تحوی وی لا شیع مثلوهو خبر عقیده خود رو پیجن دل رد پچا باندی و فیه رد علی الممثل المشبه
په دې کې رد په مرسلو او مشابهو باندې هغه چا باندې رد چې هغوی الله د مخلوق سره مشابه وي، هغه چا باندې رد چې دوی مخلوق د خالق سره مشابه وي، دې ته مشبهه وي، دې ته ممثله وي. نو په دوی باندې رد دی، دا یو جماعت چې دی ولا شی مثله، او د دې سره چې کوم دی وهو السمیع البصیر، دا دویم دی کې ذکر فيه رد علی النفات، په دې کې رد دی په هغه چا باندې چې د الله صفتونه نفی کوي. المعطل دا د الله صفات نفی کړه، الله یې معطل وګرځو، نو دې نه د الله صفات ثابت دی چې هو السمیع، د الله صفت دی اورېدل، البصیر د الله صفت دی لیدل. نو لی ولا شی مثله سره مشابهو باندې رد دی، او سمیع البصیر په معطلو باندې رد دی. نو څوک چې د الله صفات د مخلوق سره مشابه وي، مخلوق د خالق سره مشابه وي، نو کوم په غلطه، او څوک چې د الله صفات نفی کوي کوم په غلطه دی. اهل حق صفات مني، خو د صفات کې سره څوک یو ځای او مشابه نه مني. بنا په دې ومن چې علی صفات المخلوق مشابهو باندې رد څنګه حاصلېږي؟ څوک چې صفات د مخلوق ګرځي مثل صفات الخالق، د مخلوق صفات په شان د خالق وي، دا مشابهه شو، نو فهو نذیر النسوارا فی کفرهم، دا د هغوی نذیر دی. هغوی هم عیسی علیه السلام د الله سره مشابه وي، هغوی هم د عیسی علیه السلام صفات د الله سره مشابه وي، دا د هغوی نذیر شو. فالحاصل حاصل د مسلې دا ده چې الله تعالی سمى نفسه باسماء، الله ځان د پاره څو نومونه ذکر کړي دي، او سمى بعض عباده بها، او دغه نومونه بندګانو د پاره هم ذکر کړي دي، الله ځان د پاره دغه نوم ذکر کړي، بنده د پاره هم ذکر کړي. فسمى نفسه حيا عليما قديرا رؤوفا رحيما عزيزا حكيما سميعا بصيرا، دا الله صفاتونه، او دا صفات مخلوق د پر اوم وی دی. وقد سمى بعض عباده بهذه الاسامي فقال يخرج الحي من الميت، يخرج الحي چرګوټ هم حي دی، تم حي و يم حي دی. بلی دا الله صفات چې کوم دی حي او دی خو مخلوق دی، نو کې خود حي سره. او دا رګ الله فرمي او بشرو به غلام عليم، یو الک وه بلی د اسماعیل علیه السلام صفات ذکر کیږي عليم، نو عليم خود الله صفات او دی خو بنده پر صفات کې الله فرمی بالمؤمنین رؤوف الرحیم، دا پیغمبر صفت دی رؤوف او رحیم، او دا رؤوف او رحیم خود الله صفتونه دی، خو پیغمبر نیم ذکر کړی. الله فرمی فجعلناه سمیعا بصیرا، دا انسان مونږ چې کده سمیع او بصیر وګرځو، دا د الله صفتونه اومو بلکه د پاره اوم ذکر کړه، سمیع او بصیر الی غیر ذلک، دا دې دا په مثال سره ذکر کړه. نو پته ولګیدا چې څه صفات د الله اوم دی، او دغه صفتونه الله د مخلوق د پاره اوم ذکر کړی دي. نو اوس بس کو و معلوم انه لا یماثل، او دا خبره مسلمه ده چې مماثل دی الحی الحی، یو ستا حیات دی د الله حیات دی. تو کوم ځای کې دا سره ستا حیات څوره دی، پر دا ته به مردا ته دی بیت نه کیږي، دا څنګه حیات دی؟ نو دا حیات دا نه سره خو مماثل نه دی، بدل علیم العلیم، او نه چې کړه دا علیم دا هغه علیم سره مماثل دی. وجد ان استعلم خو چې کوم دا خبره په یو ټکی پوهیږي، په دې نه پوهیږي، په دې چې پوهیږي آ خاوس چې کوم دا اکسیډنټ وشو، دا ته پته نه لګي چې کوم کاړې و جنګې د سونه زخمي دي، څه پکې دی خبر نه نسګر ته اتر پلان باندې ته خبر هم نه سمې اعلان دي. استعلم کوم ځای کې د الله تعالی سره مشابه تارنګ عزیز د عزیز سره اوس ته محتاج الله اس احتیاج نشته، ته خصوصي کور ته بروانې اته بغاړي د خپل نیولې چر کاړې باندې مخې دی کنه تاسو دا کار دی، نو ستا دا کار د سشتي عزیز د عزیز سره کوم دی، کدا سایل اسما فسبت من ذلك اتفاق هما من وجه، اوس چې ته نظر یو تر ته اتفاق دی، ځکه تا کم علی وی اغم علی دی، تا کم حیات وی اغم اتفاق مشتی، او اختلاف هما من وجه بل تر تجوبو اختلاف موجود دی. نو چې دا دوه نه جهت دی، نو سو په یو طرف روان شي غلط شي، سو په بل طرف روان شي غلط شي. نو په من نه پاو چا چې نه په وکړه ما اتفاق ما اتفاق پیه سرت کنه چې کوم دی اتفاق پکشتي امن نفا ما اتفاق پیه فکم کی چې اتفاق وو دا اللہ صفت و علم ستام و سمع بسوات آلتا مو دلتا مو او تا دا اللہ نا نفکرل نو کانا مو عطلا دی سر دیتا وقت جدا خو مخلوق کی دا صفت بلدی و خالق کی سنگ اومنو دا
نو ده خالق نه نه پکړه نو چې نه پکړه نو معطل وګرځي نه قائد بل باطل په باطل شي او بل طرف ته چا خو د الله نه نه پکړه نو معطل شي چا دې ته وکړه چې دا صفتونه په الله کې دي په دې مخلوق کې دي نو دا د هغه سره مشابه شو نو الله یې راواغسته او د مخلوق سره یې مشابه کړو چې سم ته جسم یې سم چې ته یې داسې هغه ومن جعلها متماثلات كان مشبها دا مشبهون له قائد بل باطل دا د دې دوه طریقې دي یو طرف ته دوه کې موجود بل طرف ته یو بل سره مغایرت هم چا مشابهت راوغسته نو اون په غلط دي چا نه فکر نو اون په غلط دي اهل حق په دې مهن منځ کې شول وقال اهل الحق ان الله اهل حق دا سوی الله پاک مختص بوجوده وعلمه وقدرته دا الله خپل وجود دی خپل علم قدرت سایر صفات دا د الله صفات دي او عبادت چې کوم دی لایو شین کو پیشه من دارک عبادت پدې کو سره د سره شریک نه دی لایو شین کو پیشه من دارک ول عبد ایسر نو چې ارکل الله پاک د صفات خاص او بندا سره شریک نه دی دی خو بس تر ته بندا ایزر مختص به وجود دی دا بندا په خپل وجود ته د وجود شتي پویشتي او ایزر لیدل د پښتي دا پدې کې شتي وعلمه وقدرته والله تعالی منزه عن مشارکه العبد او الله پاک پاک د بنده سره شریک نه دی په خاصای سي په یلا اتفقا به مسمى الوجود کله چې دا متفق شو دا په یو مسمى کې هغه مسمى کوم چې وجود دی علم دی قدرت دی د بهاد المشترکو اهل حق وي دا دوه چې کوم دی الله پاک او د مخلوق په دې کې خدوان شریک شو چې علم اتم دی دلتم دی وجود اتم دی دلتم دی نو دا دوه شریک شو خو مطلق کلیون دا مطلق دی کلی دی یوجد فی الاسحان لا فی الاعیان دا اشتراک صرف ذهن کې دی ذهن کې ویلی شي چې هغه موجود دی او دا موجود دی په هغه کې پوهېدل او په هغه کې پوهېدل په هغه کې اورېدل او په هغه کې اورېدل دا مشترک کلی دی صرف ذهن کې دی نو دا ذهني مشترک دی نو به انکار مه کوي هلته صفت شتي دی علم هلته صفت شتي دی اورېدل په تا کې هم شتي ولې بل طرف ته ول موجود فی الاعیان کم چې موجود دی په اعیانو کې مختصون هغه خاص دی لا اشتراک فيه هلته اشتراک نشته کم چې په خارج کې موجود دی د الله وجود دی دا هغه چې کوم علم دی به تا کې نشته پای کې اورېدل دي دی په تا کې نشته او ستا رب تا پسې خاص دی د الله سره نشته خارج کې یو بل نه دی بیل دی دا اړ یو اورېدل دی لیدل دی دا بس دا انتهایی مرتبه ده پوهې ده چې دونه اندازه باندې بل پوهې ورې شي دی نه اخوا پکې نور نشي نه وتلی دونه چې یاره دا صفات الله ذکر کړی ذات ده پر دا بنده ده پر او په دې کې دوه کشتې نو مشترک شو نو نه بدا سي کې چې الله نه نه پکې معاتله بشي نه بدا سي کې چې مخلوق سره مشابه کې مشبهه بشي دا دوه په باطل دي نو سره یې په دوه کې هم الله کې دی او په بنده کې دی نو چې په دوه کې شنو مشابهت او اشتراک راغی نه دي دا وجود ذهني دی دا خو ذهن کې صرف دوه ویلې شو چې الله لیدل او لیدل کې بنده کوي اوس باقی د یو بل سره سره مشابهت شته د سره نشته خارج کې کوم ذات چې الله دې موجود دی هغه د علم او قدرت دی هغه بنده کې نشته او ته چې په خارج کې موجود یې تا کې کوم علم او کوم سدین او رؤفیت او رحیمیت دې دا جدا د الله صفات دی نو بیا تبایو دې بل سره دا رنګ عقیده ده درې مچ پر دی ولا شی ایو عجزه سسی داسې نشته چې الله پاکه ولا شيء مثله ده الله مثل نشته ده قرنگ ولا شيء يعجزه ده سيس نشته ده چه الله پاک اغا عاجز کی غریفه کی ده او تخبی غریفه کی تما سنگه نیسی عذاب ورکی مال وسنگ عذاب راکه ده سيس نشته چه الله تین عاجز شوی نا ولا شيء يعجزه بها سنبیو دا چې موږ منفي صفات ذکر کوو چې د الله د لپاره عاجز کول کې څوک نشته دا صفات منفي الله د لپاره ثابت وي ولی لثبوت کمال ضده ځکه د دې ضد سره د کمال دی عجز دی د دې ضد سره قدرت دا صفات دی عجز د دې ضد سره قدرت قدرت د کمال صفات دی الله د لپاره قدرت ثابت دی لہذا دا صفات منفي دی چې عجز نشته وكذلك كل نفي او دارنګ مختصر ده کې د رسو چې سونه من بي سي پتو ده راځي د تمام من بي سي پتو کې ویل شي چې د دې صفت هغه کمال دی نو الله کې موجود دی نو ځکه د صفات کې نه نفي وكذلك كل نفي تمام نفي چې کبلیا دي صفات الله تعالی
fil kitab wa sunnah inna ma huwa li kamal zid wa jadala cha da zid kamal ni no zakada sifat manfi wa hazi sifat al manfi sabita aw da sifat al manfi shariat ke sabit te ugwa allah farmayi wa ma kana allah li yu'jizahu min shay nade allah pak cha allah sa shay ki agar ajiz ki asmanon ki bazma ke اسمان کے تیرا پرشی و تختیز مکا کے تیرا پرشی و تختیزہ سشتی مامین او کارن علیمان قدیرہ پلے آیت کریمہ کے لئے اللہ دو جسم صفات بیان شو فنا بہت تعالیٰ پہ آخر آیا اول کے خوبل تعجز نبی ہو شو چا اللہ دا پارا عاجز اکون کے سوق نشتا اور بیان آخر آیت کے دا دلیل دے پہ انتفاع دا عجز بانے آخر کی انه كان عليما قديرا عجز راسی دی وجنه چې انسان کې علم نه عجز دی وجنه راسی چې انسان کې قدرت نه او الله کې دازوان سیز نشته دا دلیل دی چې لا يعجزه الله درس شي نشي عجز کوله ولی انه كان عليما انه كان قديرا دا الله قدرت دی نو اخر آیت کې دا دلیل دی په انتفاع د عجز باندې وهو كمال العلم والقدره فان العجز انما ينشا عجز جلازی دا سوچ نرازی اما من الزعف عن القیام بما يريد الفاعل فاعل چه سوالی کولی نشی تواری سوشی کولی نشی مچه نشی کولی ما عاجز شی اوالی چه خکولی بنگلی بی چه کم دی اخکولی موٹر بی رمو نشی کولی ما عاجز دا کولی قدرتی دا سی نشتا او دا اللہ قدرتو دا سی منحصر او کم نلی والله على كل شيء قدیر دا با قدرتی وكان الله على كل شيء مقتدرا قدر ان يبدا جي عاجز بي اما من عدم علمه به لدى علم نينو خلق ودى نقصان دا سيدة خبرن دا نو علم نشتا نو زكا عاجز دي او دا الله علم محيط دي زكا الله فرمي لا يعزب عنه مثقال ذرة نغاية كي دا الله نفان تازي دا ذرين في السماوات ولا في الأرض قمدارنگی اللہ فرمی وَأَنَّ اللَّهَ قَدْ أَحَاطَ لِكُلِّ شَيْءٍ عِلْمًا نجی آر کرا دا اللہ علم ہم تام قدرت ام تام دا دلیل دلیل چا اللہ عاجز ندی وَقَدْ عُلِمَ كَمَالُ عِلْمِهِ وَقُدْرَتِهِ دا اللہ علم او قدرت دا معلوم دے عقلا وفطرتا عقلی لحاظا وفطری دران فانتفا العجز نعجز مستبیش لکے انا العاجز لا يسلو ان کم چه عاجز بھی تاکہ صلاحیت دا معبود والی نہیں ولا الہ غیرو او دا اللہ نا سوا بل معبود نشتا صدورا ما عقیل دا چه دا اللہ نا سوا بل معبود نشتا هذه کلمة التوحید دیتا کلمة التوحید ہوئی سنگ جتا سو لا الہ الا اللہ ہوئی لا الہ الا اللہ ہوئی لا الہ غیرو ہوئی اللتی دعب الیہ رسولو ام دی کلمی دا توحید انبیاء دعوت ورکڑے کلوہم كما تقدم ذكره داغي تذكر مخي ذكر شولا هر يو في غبر جلا غلي قوم تسوي لما لكم من إله غيره نئي ورتبه وإسمات التوحيد بهذه الكلمة اس كلمة طيبة أو دا الله وحدانية پر خاص كلمة سر دا مشهور لا إله قوم نتهم إسمات توحيد خوبا غير بنام تويلش دسويلش الله واحد دسويلش الله واحد لا سبيل لا شريك له ولا دا الله فاق وحدانيت ثابتي كده دا سبيل لا شريك ولا دا سبيل الله واحد يا الله موجود بلکہ الله جل جلاله وحدانيت ثابتي كده پر خاص كلمه باندې چې کبه اقرار وي په نورو ثابتي کې مشهور دا اقرار دی ولی پر کې نفي او اثبات دی لا اله الا الله الا الله اثبات دی او پدې کې اثبات را حاصلې کې په طریقې له حسر باندې په اعتبار نه کول اثبات المقتضی للحسر چې کوم کې تقاضا له حسر ده ولې فإن الإثبات المجرد کله الله وحدانیت ته ثابت کې او صرف اثبات ذکر کې نو کله یاده تر را کوي له احتمال هغه کې کله احتمال پیدا کی دا سوی الله واحد سیدا چې الله یو دی او پدې کې نه پیدا غیر خو نشته حسر خو ثابت نشو ولهذا دي وجنا لما قال تعالى الله فقط وفر من الآية الكريمة كي جو إلهه إله واحد نبا الله وحده ليته بطريقه الإثبات ذيك الشوية بطريقه الإثبات ذيك الشوية كي معبود ستاسو يهودي نو وحدانية ثابت شو وحسر ثابت نشو
دا وحدانیت دا غیر نه به نشولا نو ځکه ورپسې الله پاک بیا چې کوم دی نبي اثبات ذکر کوي نو دی وفرمیل قال عقبه لا اله الا هو الرحمن الرحیم که لا اله نو لا اله دې جنس دی اله دی اسم دی دلته خو چې کوم دی خبر ذکر دی لا اله غیره عقیده کوم خبر ذکر دی چې لا اله اسم دی او غیره خبر دی او په کلمه توحید کې چې لا اله دی هلته خبر نشته نو هلته خبر کم ذکر دی نو نحویان وایي الخبر محذوفون هغې داسې وایي چې لا اله موجودون لا اله موجودون دا یو ته خبر راوباسي په دې باندې چې کوم دی صاحب د رای زمان اعتراض کړی هغه فرمایي یکونو ذلک نت یعنې وجود الهې چې تاسو ته خبر موجودون راویستو نو په دې کې چې کوم دی صرف وجود نه پیشو تمامیت نه پهونه دراغلی تاسو داسې وایي چې اله موجودو کې نشته کېدی شي ماهیت به چرته وي خو تاسو خو صرف وجود نه پېکو نه دی په اعتراض کوي چې دلته نفې د وجود ده او معلوم ان نفی الماهیت اقوا نفې د ماهیت د اقوی د نفې د وجود نه او تاسو خو نفې د ماهیت ونه کړه صرف د وجود نه پېکو وکړه واجب عنه بیا ته نه جواب کړی دی چې نه کله چې دې خبر دې راویستو موجودون نو لا اله موجود چې وجود نه پېښو چې وجود یې نشته نو په تل کې ماهیت نشته ولی که ماهیت به موجود نه وکړه چې هر کله مو خبر راویستو موجود چې وجود نشته په تل کې نفس ماهیت نشته نفی د وجود نفی الماهیت ته کله هغه ماهیت لا تو تصور د هغه وجود خو الا ما وجود فلا فرق بینه نه په دې کې فرق نشته کله داسې وایي چې لا ماهیت او کله داسې وایي چې لا وجود رانی اوشیدم. بس هم.